ټول دی بچا هغه دی ستا کوم راغی زه صرف دې ویلو ته راغلی یم خواښې مور هله به زه تاسو ته خپل مخ ښیمه تر څو چې مې ستا د زوی سلطان بدل د دشمن نه نه اخیستی ضرور بدل به صرف شیربانو علي شاهنوازه ځکه چې هغې تا قسم خوړلی دی شیربانو او شیربانو د خپل لور بدل اخیستو له پخپله ځنګل ته تلې ده پخپله تلې ده دا څه وې خواښې مور دا څه وې شیربانو به د خپل ورور بدله له اخیستو چې زه مړ وی خلک به څه وایي شیربانو تا خو زما جنازه په ژوندوني باندې وښکله پورته راوځئ خانانو پورته راوځئ پورته راوځئ کم کور خاوره چې به ما ته خر ښکاره کېده خر نن د هغې کور خاوره ما ته ډیران ښکاري ډیران تاسو په خپله دشمني نشئ کولی نو په دشمن پسې م ښځه ولې لېږلې ده تاسو په لاسونو کې څه بنګلې جوړې دي جواب راکئ په تمیز خبرې کوه شاهنوازه چغې مه وهه دا ما ډېر بد کړي دي چې تا ته مې خپله رویره درکړې ده رویره درکړې ده هم ډېر بد کړي دي چې ستاسو غوندې خلکو سره مې خپلولي کړې ده اوس هم څه تلې راغلې نه دي شاهنواز خانه که زمونږ دا دوستي دې نه خوښه نو دا رشته اوس هم ماتېدی شي ولې چې موږ په خپله هم ډېر شي بکواس مه کوه اسلم ګله ګنې دا ژبه به درنه پرېږدمه زمونږ سترګې مه راباسه شاهنوازه ته زمونږ زم ضرور یې زمونږ پلار نه یو خبره مې یاد ساتئ خانانو د شیرزاده سره سره تاسو هم زما دشمنان یې دشمنان یې په خدای شو کاکاجي دا زوم تا ته خو ما مخکې ویلي و چې دا دوست نه دشمن دی دشمن ته جوړ دا پته نشته چې شهباز خان په خپله دشمنۍ کې سم رسېدلی دی ځکه چې زما دومره لوی خاندان دی چې هره ورځ پکې یو مري نو بیا هم زه خپل دشمن سره 10 کاله پورې جنګېدی شم